تلاق جراسیم ختمی گئے نا دا با پراتی دا با موجود بھی نا دا اہم مسئلہ دا نو دیر زوانان دلتا پا غلط فہمے کی واقعی اگی دا سوچ گئی چی ما خو یو تلاق ورکڑی رجوع میں اکڑا نو چی رجوع میں اکڑا تلاق مکمل ختم شو نا تلاق خز حلال شو خو اثر دے تلاق نہ ختمی اگا داغا و جراسیم دے تلاق نہ ختمی اب پراتی بھی لس کالا پس چی بل تلاق ورکی نو دا بدوی بھی او چی دریم ورکی نو دا بدوی مسئلہ بارے کوئی شو نو دا دریم جسم تلاق دا سنگا چا سنوے او دری اقسام نور دیا غب بیا سبا ہوئی انشاء طلاق احسن او طلاق سنت طلاق بدعت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. مذكورة آية كريمة کی مسألة عدة الطلاق بيان شوا چکل یوی زنانت طلاق ورکڑی شی نو آغا با فوراً دی دویم خاون سر نکاح نشی کوئے انتظار بکئی نو سمر انتظار بکئی که پا خیٹ باندی حمل وی نو دی بچی تر پیدا کی دو پورے با انتظار کئی سوچ بچے پیدا شی او که خیٹ باندے حمل و امید نوی نو بیا بدری حیز بیماری دے خاون کرتے رئی او که یو خزوی چی آغی تا حیزونم نرازی او حملم نشتا نو آغا بدری میاشت انتظار کئی دغا انتظار دیتا عدت ویلی شی او دا دے قرآن او دے اللہ حکم دا فلسفہ و حکمت دا دا چے نسب محفوظ شی چے دے دوارو نکاحنو پومینز کی خز انتظار نو کی فوراں دے بلخاون سر نکاحو کی نو بچے چے بلو رس پیدا شی نو دے بچی نسب خو خراب شو دا دے اول خاون بچے شو که دے دویم خاون بچے شو نو دے دے معشوم پلار صحیح معلوم نشو او دے معشوم پلار چے معلوم نشی او نسب بگاڑ شو نسب خراب شو دے سر معاشرہ کے دو سو مشکلات او مصیبتوں نے پیدا کی گی اس پدے مذکورہ آیت کریمہ کی وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا دیکھئے وہ بلا مسئلہ بیانی گی مسئلہ الرجعت دی رجعت والا مسئلہ بازی طلاقون دا سوی چی دی اغین پاس خاون خزت رجوع کویشی او بازی طلاقون دا سدی چی دی آغین پاس خاون خزی تا رجوع نشی کوئی نو اغا طلاق چی رجوع کوئی شی آغی تا طلاق رجعی وئی نو دلتا دا مسئلہ دا طلاق رجعی بیانی گی نو دے طلاق پا مسئلہ او پا بحث کی یوسو اہم خبر دا ضروری دی
زکه په دې خلقو کې بازه غلط فهمي دي چې دی هغه دی وجنا په ډیرو جهالتونو کې خلق واقع شوی دي. یو غلط فهمی په خلقو کې دا ده، بعض خلق دا فکر کئی چه پا غوصے حالت کے طلاق نو واقع کی گی. سڑای چه خزے تا پا غوصے شی او غوصے دیر زیادہ شی دی دوران کے طلاق اور کی دا طلاق وی نو واقع کی گی. نو دا غلط فهمی دا پا مسئلہ بانے خلق غلط پوچھ ہوئی. مسئلہ دادا چھ پا غوصے حالت کے طلاق واقع ہی گی. یو خداوی چھ سڑے خدا نخواس پاگل شی، مینٹل شی، دماغی کار پریگ دی، سوائی لیوانے شی، دماغی کار پریگ دی، نو دیاغ طلاق نو واقع ہی گی. نور چھ غوصہ سمر زیاد بھی طلاق واقع ہی گی. معمولی غوصہ بھی او زیادہ غوصوی طلاق واقع کی گی. بلکہ طلاق خود دے غوصے شئے نورمال حالت کی دے خوشحالی پا حالت کی چے سڑے دے بی بی سر خوشحالی او نورمال حالت ہوئی سوک طلاق اور کی. طلاق خود دے غوصے شئے چے ورطا پا غوصے شی سمسل را پیخشی نورطا پا قہر شی یو دو طلاق. نو طلاق پا غوصے حالت کے واقع کی. نو بعض زوانان بیادا طلاق چی ورکڑی نو آگا دا خبر بار بار کی چیز پا زان نیم پوش ہوئے او سخت پا غوصہ کیوں دا سی پا غوصہ کیوں کنا چی ما خو بد نا پیشان دا سپوش ہوئے نیم. نو دا غلط فہمی نا طلاق واقع کی چتر روغ رمٹے لیونے شوئے نئے پاگل شوئے نئے مینٹل شوئے نئے نو دا خبر دے اسے دروغ دی چیز پوئے شوئے نئے تا پوئے شوئے وی یا کو پمستے کی وی یا پا جہالت کی وی وہ طلاق واقع شوئے نئے. نورمال او دے خوشالے او دے خندہ پا حالت کی خصوص بیبیانو تا طلاق نور کی وہ سشی طلاق ہو رکی. نوجوان او زوان حق زوان وی چی آغا خبلا غوصہ قابو کی. اصل پہلوان سڑے آگئی چی آغا غوصہ قابو کی. علماء وی دا غوصہ دے غیرت علامہ دا غیرتی سڑی تا غوصہ رازی. خدا امکہ کچا تا غوصہ بالکل نرازی نو دا بے غیرتی دا. تا تا با یو سڑے ہر سوائی یا با دی تا دین پوری کنزلی کی گی یو سڑے با دی تا پا عزت حملہ کی دی تا با غوصہ نرازی اس پا منو ارتوائی ورتا خاندہ خو بی غیرتی شو. نو غوصہ دی غیرت علامہ دا غوصہ سمرہ چی غیرتی سڑی اگم رے غوصہ زیادہ گی. خو خبرہ بیادادا چی دی غوصے محل با پیشنے دی غوصے استعمال با پیشنے بہر زائے کے وہ غوصہ نہیں استعمال ہے زائے تب گوری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام و تو فرمائے وہ پہلوان سڑے سوک تھا با قوت سڑے پہلوان سڑے. نو یو صحابی ورطے یا رسول اللہ چے دے دو کسانو مقابلہ چے سوک کی بل ورطوئی چے دے درے ہو کی بل ورطوئی چے دے سلور ہو کی دا پہلوان تھا. یو سڑے چھ دے دو مقابلو کی او دورا زم لئی دے ام زوان دا غم اگر دوم زوانان دی خود دے زور پا اگر دو زوانانو غالب شو پتہو لگے دے چھ دے پہلوان دا جسمانی قوت ور سر زیاد. نبی علیہ السلام ورطے ملگرو تاسو دے ما پا مطلب پوئی نشو دا پہلوان زما مراد ندا چھ غٹے غٹے وسمنی اوچتائی او غٹے غٹے بوری اوچتائی او پا غیگو نیولو کی او پا جنگ او جدل کی دے دے دو یاد دریو یاد زیاد و زوانانو قوت لے دے دے ما مران. پہلوان سڑے نبی کریم علیہ السلام وی ہاغ سڑے دا
چدتا سخت غصہ ورشی پا حق باندے او دے کولے شی چدا غصہ استعمالم کی دا چاہتے چھو غصہ را گلے اغبانے خواست پورا دا چھو دے گریوانے راولی سی او خی اوڈا بی او خط تکلیف ورکی او خپل غصہ پی سڑکی کولے شی خودے دا فکرو کی چدے خو مسلمان دا چیزی و سواہم او ڈبو میں تکلیف ورکوم نخو مسلمان بزری لکوما انسان بزری لکوما نو دا خپل غصہ پا کنٹرول کی واقلی او دا خپل غصہ اس کی دا خپل غصہ کینچ کی او جذبی کی اس سمورتو نوی دے خودے دے پارے معاف کی نبی علیہ السلام وی تک قصرے پالا واندا جسمانی اعتبار سر بدے کمزور ہوئی باڑی او دا قد او قامت اعتبار سر بدے کمزور ہوئی رنگ او صورت نبدے بدصورت ہوئی خوچ غوصہ ورغلا او غوصہ کانٹرول کڑا غوصہ کینچ کڑا غوصہ استعمال نکڑا نو دا سڑے پہلوان دا نو ما عرضو که چو غوصہ کو برازی کم بدن کی چوی نوی او ینو جگر وی اغسر با غوصہ وی او غوصہ دی غیرت علامہ دا چاہتا چو غوصہ زیادہ ورزی نو اغسر کی غیرت زیاد وی خدای من کچا کی چھ غیرت نہیں اغسر غوصہ نورزی یو سڑے نقصان ورکی دی دین دی عزت دی مال دی ورطا اسم نوی دی ورطا خان دی نو دا خو بی غیرتی شوا دی فاقو بکے نو غوصہ خو برازی انسان خو حیوان دا حیوان چاکی چھ روح ویغا تا غوصہ رازی خو کمال دائی چھ دی غوصے زائی با پیشنے ہر زائی کی با غوصے نے استعمال ہے اس چھ پلار تا دی غوصہ راغ لتا با اس غوصہ استعمال ہے پلار با دی گریوان رانی سی او کلا دی مور تا غوصہ راغ لتا نو مور تا با اس غوصہ کے باقی با خبال غوصہ ہو باسی ماشوم بچی تا دی غوصہ راغلا نو ماشوم سکا ولیشی سو پڑکونا چی ورکی او کتے مڑے نو تانا بسوک تا پوسو کی دی غوصے زائب پیشنے دی غوصے زائب پیشنے دا سی موقوا خدای مکا چی پا غیرت تے چا حملہ اکڑا نو بیا تو غوصے استعمال کر دشپی کور تا پچار دیواری سوک ظالم درواوخ تا مال تا دی لاسکا چاہیے تو بیا دے فادر بانے فرض واجب تا نبی علیہ السلام وی من قتل دون مالی ہی فہو شہیدن سوک چے دے خپل مال پا دے فاکی مرشی دا اعلی شہید تا بیا خو بتا غوصہ کے بیا خو بتا دے فاکے نو دے غوصے دے استعمال زائے با پیجنے ہر زائے کے با غوصے نے استعمال ہے نو عرض میں دا کہو چے بعض زوانان غلط کوئی شوی بھی نو آگی دا فکر کی چھے دے غوصی پا حالت کے طلاق نو واقع کی گی نو بیائی طلاقونا چھو رکڑی نو مفتیانو صاحبانو تا چھے رازی وہی جی سخت پا غوصہ کیو او نیم کوئی شوئی نو دا غلط فہمی دا طلاق دا دے غوصی شے طلاق پا غوصہ کی واقع کی گی غوصہ زیادت بھی او ککم بھی تا پا زان پوئے گی کنا پوئے گی طلاق دا چھو رکا طلاق واقع کی گی دا مسئلہ دا یو سڑے دومر زیاد غوصہ شی چھے دماغ مینٹل شی مجنون و لیوانے دیوانہ شی نو بیا منگو ہوا یو ٹک شوا تا دیر زیاد غوصہ شوئے دماغ دے کار پرے خیر تو اس نے ونائے او دسمات ایم کو پر دکی کے اور گرزے پا بازار کے شلے دلے گریوان گرزے نو اس پتہ لگے دے چھتا دماغ کار سی پرے خیر او کنا تا نورو او روغ رمٹی او چی مفتی سے تراسی اور توی چیزا نیم پوشے سخ پا ہو سکیو ندا غلط فہمی دا طلاق پا ہو سکیو واقعی کی گی دویم غلط فہمی دی خلق دا دا بعض خلق دا فکر کئی چی دی حمل پا دوران کے طلاق نو واقعی کی گی خزا چی پا خیٹا بانے امیدواری حاملوی او خاون دی وقت کی طلاق ورکی ویدہ طلاق نغرزی گی طلاق والا غرزی کی چل خزا پا خیٹا بانے امیدوارا نہیں دی حمل پا دوران کی وی طلاق دا غلط فہمی دا طلاق دے حمل سر تعلق نسا دی خزا حاملوی او کغیر حاملوی اگر بانے طلاق واقع کی
بلکہ قرآن فرمائی چې د حمل په دوران کې خزه ته طلاق ورکړې شي نو د هغه عدت با د بچی تر پیدا کېدو پورې وي. او اولاد الاحمال شاته مسله روانه ده. خزه حامله ده او طلاق ورکړې شو نو دا به عدت تیری. څومره عدت به تیری؟ د بچی پیدایش ته به انتظار کوي. نہ خود دے آیت نہ پتہ ولا گدا چھ حمل پر دوران کے طلاق واقع کی زکا عیدت ہی اللہ تعالیٰ پر وضع الحمل بانے بیان ہے چھ بچی پیدائش پورے ودا دے خاون کرے انتظار کی نہ دے حمل پر دوران کے طلاق واقع کی. دریم بعض خلق دا فکر ہو کی چھ دے نشی پر حالت کے طلاق نہ واقع کی. سو دے اللہ رحموں کی زوانان نشیم ڈیرے زیادہ کی سوک ستن استعمال ہے سوک افین و پوڈر استعمال ہے سوک چرسن استعمال ہے نششی دماغ پٹشی دی وقت کی خزے تلاقن ورکی نو خلق دا غلط فہمی کرے دا چدے نشے پہ حالت کے طلاق نہ واقع ہی گی نہ دا غلط فہمی دا نشے پہ حالت کے طلاق واقع ہی گی نشے پہ حالت کے طلاق واقع ہی گی. علماء وی دے نشی پا حالت کی او سڑے قتل ہو کی دے مجرم دا زنای اکڑا مجرم دا غلائی اکڑا مجرم دا دے چا مال او عزت تے نقصان ورساو مجرم دا چدا ٹول کارونا پا نشک جاری کی گی طلاق جاری کی گی او سڑے نشی دے نشی اکڑے دا نو اسلحہ رواخست دے او سڑے قتل کدے با قصاصاً قتل کی گی منگ بدا نہ ہوئی اچھے دے دماغ و کار نہ رکڑے پا نشکے دا دماغ و دا پا نشو نشو خراب کری دی بزان پوشو اے نہ دا شراب اس کے لی دی پوڈر اس کے لی دی دے با قصاص کی گی. غلائی اکڑا لاس بے کٹ کی گی زنائی اکڑا کوادے نوی پکانو بس سر کوڑے با والے شی کوادے نوی پکانو بس انساری گی شریع احکام پہ جاری کی گی پا نشی حالت کی نو دا طلاقم یو شرعی حکم دا نشی حالت کے چھے طلاق اور کی طلاق واقع کی نشہ لگوی او کا زیادہ بھی. سلورم بعضی خلق و سردہ فکر وی چھے طلاق دے خندہ پا حالت کے پا خوشنما او پا گپ شپ او پا خندہ خندہ کی خزت طلاق اور کول دے سر طلاق نہ واقع کی. حل خدا غلط فہمی کرے دا غلط فہمی دا مسئلہ دا سے نہ دا دے خندہ پا حالت کی او دے خوشالی پا حالت کی دے گپ شپ پا حالت کی سڑے خزے تا پا گپ شپ کے طلاق اور کی طلاق واقع کی طلاق دا دے غوصے او دے خنداگان و سر تعلق نہ لری دا لفظ دے طلاق دوا لام الف قاف طلاق دغا الفاظ چھے دے خلی راو باسے دا ٹک ہے نو بیا با دیتا نگو ری خزا حاملہ دا کہ غیر حاملہ دا زبو سیما کا نورمالیم زبا نشیما کا نورمالیم زبا خندا کیم کا پا غوصا کیم دا الفاظ چھے دے خلی راو تل بس حکم شرعی دے الفاظ اس رتا لو سا دی نو طلاق لفظ چھے خزی تا متوجہ کر نو دے خندا پا حالت کی کدے غوصے پا حالت ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھ درے شئی ندا سی دی چھ دیا غیر رشتیا ہم رشتیا دی او ٹوکے ہم رشتیا دی گپ شپ ہم رشتیا دا او رشتیا خوئے اس رشتیا دی سلاسن درے شئی ندی رسول اللہ فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم جدہن جدن و حضلہن جدن رشتیا رشتیا دی او گپ شپ او خندا او ٹوکے ہم رشتیا دی الطلاق والعتاق والیمین یو طلاق یو غلام تا آزادی ورکول او دویم قسم کول نسڑے پا گپ شپ کی قسم ہو کی جو واللہ باللہ زبان ماس بخیم چاہے نسکم او بیارا گیا شیخ مزیدارا پیالا چاہے اس کی ماس بخیم انو دن سو کردی چدا دے سو کڑا تو قسم دے زان بارے مڑا ما ہو گپ لگاو قسم انو کی گپ نہیں لفظ دے قسم دے چدے خلی را او اس دے قسم کشو تا گپ لگے او کتا دے زڑن رشتیا ارادتن دا کار کے
دویم شید عتاق اس کو غلامان نشتن و پخواب غلامان و غلام تسڑی ہوئی تدی پما آزادی نورست ورتوئی چی مرد تدی ما خبال غلام رضا ما سرا نو غلان آزاد شو نجی ما گپ لگاو ندی کی گپ نہیں نبی علیہ السلام وی دی گپ ام رشتیا دا رشتیا ام رشتیا دی دریم شے طلاق خزیتا چی سڑی طلاق ورکی نو کدی خندا پا حالت کی ٹوکو کی گپ شپ کی راشی کلدہ سی نو گپ شپ کی ورطا طلاق ورکی پا خندا پا گڑا نو دی حالت کی طلاق واقعی کی دی دی ٹوک پا دی دیشی کی ٹوکی نشتا دی دی ٹوکی ور اختیائی ورشی لکہ بجلی سڑی نیسی کتا ٹوکو سرگوتی ہوروڑی کا پر اشتیا گوتی ہوڑی تا تا کرندر کئی نو توان لام علف قاف طلاق دا لفظ چه تا خزی تا دی خلینا راووتا و خزی تا دی متوجی که نو تا خندہ حالت کی که دی غصیب حالت کی نشی حالت کی که نرمال حالت کی خز پا خیٹا حامل دا که غیر حامل دا خز حاضر موجود دا که غائب دا بس خز طلاق شو یو تفسیر لکھلی دی تفسیر قرطبی ابو جعفر منصور دا دی مسلمانانو پہ یو ٹیم کے لوی بادشاہ خلیفہ امیر المومنین ابو جعفر منصور دے دا یو وزیر یا یو نوکرونو یو خاص ملازم سڑے ہو عیسیٰ بن موسیٰ الحاشمی نو هغه باندې ښځه ډېره ګرانه وه او ښځې ته یې خدای ښه صورت او شکل هم ورکړ. نو د شپې په کټ کې د کور په صحن کې د خپلې بیبي سره ناسته نو د محبت په جذباتو کې راغی او هغې سره ګپ شپ لګی. پاس په دې آسمان کې څوارلسم سپوږمۍ ده. نو دې ښځې ته وایي انت طالق ثلاثا ان لم تکونی احسن من هذا القمر ته دې په ما پدرے طلاق و طلاق اے کدے تا مخ دس بگمئی نہ خیستہ نہیں دے تا مخ دس بگمئی نہ خیستہ دا او کہ خیستہ نہیں نو پما دے پدرے طلاق و طلاق اے او چھو رس لے دماغ و کارو کو او سوچ پدے خبرو کو چھ یر اس دماغ دے خز مخ او دس بگمئی مخ دا چرتا سر برابر دی دا خو بے خز طلاق کرنا نو دیر خفش سار بادشاہ تر آگئے و خبال شکایت دی ورطو کجی بیگا خدا سے مسئلہ اگر طول علماء را جمع کرو طول علماء و فتوہ ورکر چی خزے طلاق شو تو درے طلاق ورکر دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ و شاگرد دا آگا ورطے جی خزے ندہ طلاقا وی ولی ندہ طلاقا وی قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ وی چی دے انسان مخ دا دے ٹولو کائناتو او دے ٹولی دنیا او دے ٹولی دنیا دے مخلوقنا خیستہ دا نو دے سپوگمینا خیستہ دا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ اللہ تعالیٰ فرمائی چھے انسان ما دیر پا بہترین صورت کے پیدا کرے دا سی صورت بیا دے ہیچ جانشتا لہٰذا دے آیت نوے معلومی گی چھے دے انسان مخ دے سپوگمی دے مخنم خیستہ دا لہذا دے پا دے خبل قسم کی او پا دے خبل خبر کی بری دا دے خدا سی ورطاوے خزتا کدے تا مخ دے سپوگمئی نا خیستا نئی نو بیا دے طلاق ہے رو دے دے آیت نا خو معلومی گی چھے دے انسان مخ دے سپوگمئی نا خیستا دا دے پا خبل خبر کی بری دا خزے نا طلاقی کی نو بارحال وزنا مرگرے پا گف شب کی راغلے ہو او دے محبت پا جذباتو کی راغلے ہو نو خزے تے درے طلاقوں نا متوجہ کرن کلو علماء و فتوہ ورکنا چھے طلاق واقعی کی نو طلاق پا گپ شپ کی واقعی کی او پا غوصہ کی واقعی کی دے دیو ٹوکی و رشتیا یو شئی دی او بازی ملگرو کی دا غلط فہمی بھی اوی داوی چھے ما خز تا طلاق ورک خو خز بے موجود نوا اگر دغلتا نوا اگر ندی اوری دلی اگر نبی اوری دلی نو دے بس پدی بانے دو کشوئی چی زمان خزا خزکن دا طلاقا چی ما دے خلین دا الفاظ دے طلاق چی وطل نو دے ما خزا ندی اوری دلی دے ما خزا علتا موجود نوا نو دا غلط فهمی دا دے خزا
موجودے دل او د خزے حاضر دل په وخت د طلاق کې دا شرط او ضروری نه دی. طلاق د الفاظ سره تعلق لري چې خاوند د خلی راو باسي. طلاق د الفاظ چاہے خزہ په دې مجلس کې موجوده ده او که غائب ده. نو سړی په کراچۍ کې ده په عربو کې ده هلته ووایي چې په ما دې خزہ طلاق یې. نو خزہ یې دلته طلاق شو. خزہ خو نشته ورسره. نه ورته ټلیفون کړی ده، نه ورته د چا په خوله جواب را لېږلی، نه گواهان شته. هلته زرګونو میله لرې هغه ووایي چې په ما دې خزہ طلاق یې، بس طلاق شو. نو د خزہ موجودګي او د خزه شهود او حاضری دا ضروری نه ده. الفاظ سره تعلق ساتي. خاون چې د خپل الفاظ را وستل خزه دلته موجوده ای که موجوده نه. بعد خلق دا غلط فهمه یو کی چې ما خو خزه ته طلاق ورک خو گواهان خو نو ایسو کم نو ز تنها په کمره کې وما نه خزه وا نه نرو نه خپل نه پردی او ایسو زب غره کیو و پس سارا کی روان و گم وی چھ پما دے خزہ طلاق ہے. گواہان خونشتا لہذا خزہ نہ طلاق ہے. نو دام غلط فہمی دا لے طلاق دے پارا گواہان تو ضرورت نہیں دا پا موجود گئی دے گواہانو کی واقع کی او بغیر موجود گئی دے گواہانو کی واقع کی دے پارا گواہان شرط او ضرور نبی سوک بھی او کنے تن تنہا پا کامرا کے ناس تھا او پا زورا ویلم ضرور ندی چی پا زورا بے وائی نا ارو بند دے خلی نا ایلا چی دا الفاظ دے خلی راو ہوتا بس خزا طلاقی نو که یو طلاق بھی بیا با یو مسئلہ بھی کدو بھی نو بیا با بلا مسئلہ یو کدری بھی بیا با بلا مسئلہ بھی نو بیا پا که دے طلاق زان زان تا باریکی باریکی مسئلہ بھی دا طلاق چی دا عموماً دا پدری قسمی شاعت قرآن شریف کی رازی دلتا اس چھے منگا وائیو دا مسئلہ دے طلاق رجعی دے یو تا طلاق رجعی وی دویم طلاق بائن دریم طلاق مغلص سخت طلاق اب غزو طلاق مغلص مانا سخترین طلاق چھے دے گئے علاج دیر کان طلاق رجعی طلاق بائن طلاق مغلص طلاق رجعی دیتا ہوئی چی سڑے خزتا پا واضحو او پا صریحو الفاظو دے طلاقو بانے طلاق ورکی پا اشاراتو کے نا پا کنایاتو کے نا صریح الفاظ دے طلاق ہوئی طالام الف قاف طلاق تک الفاظ ہوئی دے خلیر رہو بازی نو یواری وی یای دوزنی وی طلاق رجعی دوزنی بی اللہ تعالیٰ فرمائی الطلاق مرتان طلاق رجعی دا دوزنی بی نو یوزن وی کدوزن وی خوازح الفاظ دے طلاق وی کنایات و اشارات او نوی نو دا طلاق رجعی شو نو دے مسئلہ دادا کدا خاون او خزخ پیمان شی او عموماً دے طلاق نا پس خاون خپیمانه ای نو خپیمانه شی چیره دا خو می بد اکڑا دا خو می خوو نکڑا چی طلاق می ور زغوارم چی دے خزی سر بیا زندگی تی رکم نو بس مسئلہ آسان دا مسئلہ آسان دا پا خلد ور تووی چی تا زمان بی بی ای لاس نی ور سر ملاو کی دیتا رجعت وی رجوع مانا واپسی طلاق ورکڑی و زان ورنلرے پر طلاق سر دے خزے و خاون منس کے لرے والے رازی نو بیا ورطای چمڑت زما بی بی خفا نشی لاسو سر ملاو کی بس بیا خبلا شو اگر دے طلاق کم اثر چیو ختم شو دے نکاح تازہ کے دو تم ضرورت نشتا ایس سم نشتا بس خلاص چاہی یوی ورکڑی کا دوی ورکڑی خوچ واضح الفاظ دے طلاق ذکر دا طلاق رجعی شو نو دا آسان دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیا بیا پا احادیثو کی ویلی دی وی طلاق خزو تا مو ورکوئی که بیا ضرورت شی خواہ مخواہ ورکے طلاق رجعی ورکا واضح لفظ دے طلاق ورطوئے چی خزی تا دے پا ما طلاق دے یہ واری ورطوئے بس
نو اس درے ورزی ہوتے بینزو ہوتے ہفتہ میاش تر درے میاش تو پورے آگا نکاح نشلی گی نکاح برقرار رہی سو پورے چی عیدت روان بھی نکاح نہ ختمی گی نو میاش دو میاش نے چوزی کہ دیشی سڑے پیمانشی کہ دیشی پمینس کے چکم مشکل یا مشکل ختم شی او مشران اس پنجری اس سالسان پمینس کے مصالحت و جوڑ جاڑے ہو کی اس نوبت نے دے راشی چی بیادا خزا اپناو کی او خبلے کی بس آسان لاس دے ورسرا ملاو کی پخلا دے ورتو ہوئی گڑیر لے ٹیلی فون دے ورتو کی چی بی بی تزما بی بی ہے کم طلاق پہ چدر کڑی اگا ماں واپس واپس بس خلاص شو نہ نکاح تازہ کی دو تزروشتا نہ مہر تزروشتا نہ گوا ایس مشکل نشتا واللہ دے رحم ہو کی اس وانان پدے گزارا نکی طلاق رجعی نور کی اگی درے ور کی او بیا پس روز تر کو بانی جاڑی خ پیمانا بی نہ طلاق رجعی بس دے مسئلہ دے آسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا احادیثو کی چھے فرمائیلی بھی دے طلاق مسئلہ ذکر شوی دا نو آگئی کی تلقین و ترغیب دے طلاق رجعی ورک چھے اول خو طلاق مور کوا دیر ناکار شوی دا خو کا ضرورت چھی کل خو دے طلاق نوبت را شی تس مشکل دے خزے و خاون میں اس کی پیخ چھے چھے اس زندگی نتیری یو رزم دوی دے پارا دے خدای عذاب دا نو اس واری چھے دا نکاح ختم کو نو طلاق رجعی ورکا ورتو ہے تدے پما طلاق ہے یواری ورتو ہے یاد وا دوڑا پتہ لا کرے جائے کہ رزی نو بیا ورت رجوع کہ نکاح بو واپس پلشی البت ک طلاق رجعی ور کی ورتو ہے تدے پما طلاق ہے او پخ زبان درے بیماری تیرے شوی درے یعنی اگر عیدت ختم شو نو بیا پ رجعت سرکار نکی بیا بہ نکاح تازہ کی نو دا رجوع ورت کلا کوی شی دا پا اغا مودد عیدت کے اندر اندر نو مودد عیدت منگو ویلا خزا حاملہ ونو دی بچی کو پیدائش پہ عیدت کو رکی گی کہ حاملہ نو نو پدری حیزونو بے عیدت کو رکی گی او کہ حاملہ نو حیزونم نو ورترازی نو پدری میاش تو بے عیدت کو رکی گی نو پدغ عیدت دوران کی چی ورتر جو کی ٹیلی فون ورتو کی پخلو ورتو وی لاسو سر بیلاو کی مباشرت ورسرو کی بس خزا خبر شو نکاح تازہ کی دو تزور ہاں کدے شپک میں اشتے پس پیمانے کی کال پس ورت ہوئی چت زما خزے دار جاتو نہ بیا نکی بیا با نکاح تازہ کی خمزے دار گواہان برابر دی مہر بور تا نوے اوتڑی نکاح بتا سکی زکہ نوے نکاح سر مہر خام خاوی نو دا طلاق رجعی شو دویم طلاق بائن بائن بینونت بینونت جدائی توئی دا طلاق لگ دے طلاق رجعینا لگ تیز دا لگ قوی دا دے نکاح مزے شلئی نکاح فی الحال ختمی عیدت کے اندر بھی ہو کہ عیدت نہ بعد بھی نکاح ختم طلاق بائن دے توئی چھ سڑے خزے تا پواسح الفاظ و طلاق ورنکی بلکہ پا اشارات و اشارات و پا کینائی الفاظ و باندے یعنی پا دس لفظ بانے طلاق ورکی چھ دے اگر لفظ گڑ مطلب نبی نو دا بوز دے دے نیت نہ تپوس کی گی دنہ با تپوس کی گی چھے دے تا دے دے لفظ نسشے مراد دی لکا علماء مثال ور گئی یو سڑے خزے تو ہوئی انت واحدتن تا اکی یوئی تا اکی یوئی نو اس چھے مسئلہ قاضی تا لارا کنا تحقیق تا نو قاضی بدا خاون کیے نہیں چھے خدای تا مخ کا دے تا دے زڑا دے نیت نہ یو خدای خبر دے یو تا خبر مکتا سبت لگی دے زڑ حال دی ہوا آیا تا دے دے لفظ نسو شے مراد تا یوائی دے دے یو مطلب دا کیے دے شی تا یوائی پا حسن کی دے تا پشان حسن پا دے محلہ و پا دے کلی و قوم کی دے چانشتا تا یوائی دا معنی تا یوائی پا مال کی خدا تا تا مال و دولت در کرے او تا یوائی معنی تا طلاق پا یو طلاق دا معنی ہم کی دے شی نو بیا با قاضی دا توی چی خدای تا مخ کا تا چی خزی تا دا الفاظ وی زرکی دست شی مراد نو کدوی جی زما خو طلاق مراد و زما مطلب دا چی تا یوائی یعنی تا طلاق پا یو طلاق نو بس دی سر نکاح ختم شو دیکھ اس رجوع رجوع نشی کیا دے دا طلاق باین شو اس کا خام خا دا خزا بیا زان تخبلی نو بیا با سر دوبارہ نکاح تازہ کی او ور سر بنوی مہر مدرگی دا طلاق باین شو یا یو سڑے خزی تا پا غصشی
اور تو ایسا دے کورو زد زد پلار کرلارا شا نوز دے دے دا اس الفاظ کی نائش ون اشارات والا نو دے دا اس تپوس کی قاضی تا چی خبر اللہ نو قاضی بورنا تحقیق کی اور تاوی ملگرے تا چی دے خزی تا چی زد پلار کرلارا شا دے تا سا مطلب اتا مطلب دا او چی کل کل خو خزا دے پلار کرلزی کن آسی زیارت دے مورو پلار کئی نتا دا مطلب چې لاړ شه د مور او پلار ملاقات وکړه سوچ به تیرې کبیا راشه او کدا دې مطلب چې د ما نه نور اخلاص یې طلاق کړې مې او زه لاړ شه بس د پلار کړې د خپل بندوبست کوم څه مطلب دی نو دای به خدای ته مخکې د خپل زړه او د خپل قصد او د ارادې سچا جواب ورکړي نو کدا وې چې زما مطلب دا و چې د ما نه نور اخلاص یې او طلاق شوې زه لاړ شه پلار نو بس نکاح ختم شو دې ته طلاق با عین وې الفاظ وی نو دے دن چھے تپوسو شی چھے دے تا نیت سو نو کنیت دے طلاق نو دا بیا طلاق رجعی نشو دا پر رجوع کار نکی نکاح ختم شو خام خاک دے خزی سر بیا زندگی غواڑی نو بیا با نکاح تازہ کئی دا دو قسم شو او دریم قسم طلاق مغلظ مغلظ طلاق آگئی چھے دری طلاق نو ورکی چاہے پی یو مجلس کے ورکی او کا جدا جدا ورکی پہ یو مجلس کے ورکی ورطی تا پا ما طلاقے پا درے طلاقنو یا ورطا جدا جدا ورکی تا پا ما طلاقے تا پا ما طلاقے تا پا ما طلاقے یا یو طلاق نن ورکی یو سبا ورکی یو بلس یو طلاق سکال ورکی یو کال تا یو بلکا یو طلاق پا دے میاش کی یو پا بلا میاش کی یو پا بلا میاش کی دا یاد ساتھ ہے اس مسئلہ خدا دا چھے زوانا نشتنو تا سو پا طلاق سکو یا جسے جزوانان ناس ہوئے آگا پخورا نو اصل کے دا سے دا تا طلاق یو دا سے جراسیم دی کن جی دا طول عمر نہ ختمی گی اس دا اس منگا دے طلاق رجعی مسئلہ اکڑا یو طلاق سڑے خزے تور کی خو لفظ دے طلاق ذکر کی دعا لام الف قاف اور توی تا طلاق یہ لفظ دے طلاق دا ذکر کی صریح واضح الفاظ دے طلاق نو بس اس رخو نکاح ختم شوا وہ کخ بیمانے بیا دے ور تو رجوع کی اس رجوع دی ور تو پر ٹک تا زندگی خو دی ور سر حلال تیری گی واغیو کم طلاق دے چور کرنے دے اگی اثر پروتا نختمی گی ادا سے لکدے دے کینسر ہوندے جراثیم دی اگر علاج شہید ختمی گرا خز جائز شوا و اگر اثر دے طلاق پر پروت بھی نو یو طلاق شو لس کال بعد دے خز تے بل طلاق ورک طلاق رجعی بیائے ور ترجو اکڑا نو خز کو جائز شو ورد ٹک شوا و گورا طلاق نا دو شوا یو لس کال مخ کی یو اوز شو دے دین بعد ایک بل طلاق ورک درے طلاق شول باس دے خزی طبیعہ دے رجوع نشی ہوئے دا با بیا آغا مسئلہی حد تن کے حضاو جن غیر نو گورا لس کال مخ کے یو ورکڑے لس کال بعد بل ورک لس کال بعد بل طلاق ورکی نو پا در شو طلاقنو یعنی پا در شو کالو کے بٹول عمر کے درے طلاقنو پورکنو نو دا درے شول درے معنا دا نا چی اس پلتا پا مجلس کی یو دعا درے لکہ دلتا دے زوانانو دا جاہلانا دا سور چی دا نو درے کانی وروا چی یو دعا درے دا درے شول نا درے معنا پا ٹول عمر کی درے یو شل کال مخ کی ورکڑے بلی برش کال بعد ورک دا دو شول او بل بیا شل کال بعد ورکی نو 50-60 سال کی درے پورا شول بس دا درے شول طلاق جراثیم ختمی گئے نا دا با پراتی دا با موجود بھی نو دا اہم مسئلہ دا نو دیر زوانان دلتا پا غلط فہمے کی واقعی اگی دا سوچ گئی چی ما کو یو طلاق ورکڑی رجوع میں اکڑا نو چی رجوع میں اکڑا طلاق مکمل ختم شو نا طلاق خز حلال شو خو اثر دے طلاق نا ختمی اگا دا غو جراثیم دے طلاق نا ختمی اب پراتی بھی لس کالا پس چی بل طلاق ورکی نو دا بدوی او چی دریم ورکی نو دا بدری مسئلہ بارے پوچھو نو دا دریم جسم طلاق دا سنگا چا سنوے او دری اقسام نور دیا غب بیا سبا ہوئی طلاق احسن او طلاق سنت طلاق بدعت
محمد رسول بیا وای چې ته تمره تفصیل مکه موږ ته ساده ترجمه کړې. اللهم صل على سيدنا وعلى سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. کریم خدای باران دی رحمت را وره. الله زموږ دانه کمال سبب خپل رضا وګرځي. الله د دې د برکت مون باندې رحم وکړي. الله تعالی رحمتونه په خیر او خیریت نازل کړي، نازل کړي، زموږ ګناهونه معاف کړي. صلی الله علیه وسلم.